ځان تمه د ډاډ مکوه چې سکر اور دی وي سکر اور دی یو مور راوړی دا غنم تمه مکوه قسم په خدای دی چې د بیزو غوندې راشي په زخم کې به دې ګوته اچي او راکاږي به په زخم بدله پټی نه کږدي به په دې خپله زمانه کې د روڼو وګورئ روڼو متعلق روڼ هم شته شکر دی زما نشته خدای ته اخلاص کړی ما زما ډورور مې نشته شکر دی خور مې هم نشته نه مې رور شته او نه مې خور روڼه خویندې هم شته که د روڼو خویندو حال وګوره که ته پکې لږ ښه وې مال ته به دې غلي اب هم د بیزو غوندې ګوته درکې اچي او راکاږي به دې چې کله به دی مردار شي چې لوټ جوړ شي چې څه پکې زه متختم پټای به در باندې نه ږدي نو د خپل زړه باندې په خپله پټای زوی دی قسم په خدای دی چې زوی دی دی له به چې خدای کله به دی مردار کې چې واک مې خپل شي ډېر زامن داسې وایي که نه وایي زامن پلار یې ټوخېږي ښځې ته وایي مردارېږي نه دا څه ټوخن راته ناست دی ښځه یې وایي خدای مې ته خلاصه کړه بل غمونو نه یې تنګه شوه ښځه پلشته دا وایي او زوی حرامي دا وایي اوس قرآن څه ویلي دي چې ته به مور او پلار ته څه وایې وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اے اللہ زما په مور او پلار داسې رحم وکړي لکه زه چې ورکوټه ما پر رحم لویا ولما قرآن خدا ویلي تو مونږ څه نو د دې وجه نه عزیزانو د خپل ګریوان کې په خپله سوچ بل سوچ والا څوک پاتې نه دی او نه ستا پویولو والا څوک پاتې هر سړی لوټې نه خپاره نو الله دې توفیق راکړي چې مونږ کې خپله ماده د سوچ پیدا شي څه سوچ سړي کې د سړیتوب او د شرافت په دې تبلیغي جماعت کې راځي تبلیغیانو ډله دا داسې ده چې د سوچ ماده پکې پیدا شي خبره اورېدو اهلیت پکې پیدا شي تاسو وګورئ اوس تاسو دې ځان ته وګورئ چې ما ته ناست یې زما خبرې اورئ او تبلیغي ډلې مرکز ته ورشئ چې بیان کېږي د هغې ناستې ته وګوره چې ورته ناست